السلام علیکم امید دې چې خبرې تاسو ټول تا په نیوی بلاک کې هر کله وای مانو راځي چې نن بلاک شروع نو نن داسې خبر راغی څنګه تاسو ته پته تقریبا دوه ورځې بجلی نه وه نو په هغې وجه باندې ما بلاک نه دی کړی یو چیلنج ویډیو مې کړې وه اپلوډنګ نه صرف پاتې دی وجه دا وه چې بجلی نه وه نو بس په دې وجه باندې ما اپلوډنګ هم نه دی کړی نن داسې خبر ده کنه ټول نور وزم سټوډیو ته څه کارونه مې دي هغه به وکړم او ستاسو سره به ګپ شپ هم لګوم چېرته ځای مزه موږ سره نو دا مهال زه راورسېدم سټوډیو ته سټوډیو کې نیم ناست دی نیم څنګه چللی برابر ہے چینل ویڈیو پکڑا کو انشاءاللہ مام دخ کا دا پوس کاو یہ پوری وزی پکڑا تقدی منا تقدی منا خبر ختم شو ویڈیو اپلوڈنگ نور کار رہا تھا میں خلاص کو اس پر زم بازار تھا وہ بائک را سر نشتہ رہے بائک رانی عمر گری بو لے رہے تو بازار تو پرشکا کی زمان عمر گری جو ہے وہ بازار کے دے بیا برا سر بائک میں راز واپس کور تھا حاضر تھا سم بوزم بھائی بازار دروان چھو موی سنگ بازار دروان چھو نیم را تھا کالو کوئی بھر چت ترو خی جزب سٹوڈیو کوئی موی چت ترو خی جرازے ہو چیلنج میں سکو بیا بزی بھائی زا سعید آ بازار کارون کو مخب کلا رو کو او زا سرو سے ہو چیلنج میں سکو سو سو وری میں سکو یو ورمیت تے زماستا ہاں اور آزا سعید آ تو په ګاله کې څنګه دی اوهو د جرا کوم شټه غوسته دی موږ چې واړو کوم موږ دې سدای هند تاسو کو تاسو لون کو وچو لینو ما را هو دي میر ګل ستاره هو ته ودرې غبال لا پانچ بال کی میں آؤٹ کو اصول ہم دیکھو تو پانچ بال میں نے چار رن جو کرو اس زمانے میں بڑھنے راجائے نہیں پانچ بال میں نے چار رن زکڑو او پپا پنجم بال میں نے اٹھو ما پر روغ ورگی زیرو مست آو گٹو ہاں یو آر دا گریٹ سی میچ خو میاسی مو بھائی روز دا سی کار کم گنا چی زم بازار تا زمون نے بازار سمر دا دیتا اس تا پتا آغا پوری دیر ٹاوری جدا سوی لیا کنا دا بازار کی لگی دیری دی دا بازار دی او زه بوز دی روډ ته وزم دا پور روډ چې تاسو ګمینې دی روډ ته وزم پیاده پیاده دی ځای نه نو بیا باغ بازار ته ځم وخت چې تاسو ما کوم روډ خو کنه هغه ځای نه هغه ځای ته راو رسیدم او در اسکی په انتظار ودرې مو اش کم خزر راغله دا پور روډ راو ده خو زه پټ نو دا محل ما خپل بایک میلو شو او بازار نه کور ته روان شوم نو اوس په کور میلاوي ګو او کور ته جنن را رسیدم کنه نو بس تیار لګیدلی او ما هم په لار کې رات سنور کارونه نو بس هغه می ختمول لږ کور ته رسیدم بس ما هم او بلاک شاټ مې بیا وانه غستو بس ما ستن دی وستو بلاک شاټ له اوس داسې خبر ده کنه چې کاشی په خارون وی کنه یو چیلنج میچ کو د لړو نو مورته مې مال خوب راغلی زو د کېګم خو وختي رسیدي ګاري جنا چیلنج میچ کو چیلنج میچ ګر مای سیدا نو راځه تاسو ته مو خایو کو دے لڈو رام میں چیلن چاو بھائی لوگ نا نو سے چل بھائی بیا بس بس تا سر مگا چیلن نہ کوئی چکی بس مگا بیا بس بیا مگا بیا بس لڈو رے چیلن نہ تو بھائی کنا آ بس بلکل صحیح ہے شورو کوای جائے پو پڑوں بھی گزار مانے دو چکی رہا خاتے خوائے خیر وہ زہ
وي دا سنگ جللي اچھا نو گیم دا سے حد تور سے دو گنا چي دا وي دا سوي زمي وگي ٹي پات را د دل د پ کور دي او د دل د دي وتر ري او دري لا بار دي دا وي ني او دل چنن کم توڑو نو خاڑو گنا او هو هو تو بي وباسا شي گيتے دي سے تر وباس ني تلي شي گيتے ر وباس ني تلي زمي وگي ٹي پات ري الله پاک ته هر کي او وای ما ایک رو ہتو دا وی رہی او زما یو گٹیم لاڑا دس خبر دا گن گتا سو زما سان نو تا سو داڑو بیچ چیلنج گیم کو نو لگا ستا سروز تے ستا سروز اگ عمل کم گنے جے لگے لگے چا پکڑے بس زے زن لا سیدھا کو تے زے گدے کے گئے سیدھا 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 بس ختم گیم میں نو گٹو میں نن گیم چے گنے لا ہیر سر ما او گٹو ردی پاڑنا او دی بنور زما سان چیلنج گیم لگی بس ختم دوی دا خبر کڑے وا چ کو چری تا گیم گٹو کوار چا گیم گٹو مطلب چاو ناګه بیا لډو ری چیلنج نه وي نو مې دوی غواړم مې روز خاط کړو او خبره دا چې غواړم خپل لاګوم په دې ځوان نه ختمو ما ځکه چې ماته لیک ایډیټینګ نن زیات ته بل چا ویډیو دا هغه ایډیټ کول غواړي نو هغه هم کوم نن نو کار را زیات ته خپل لاګ په دې ځوان نه ختمو ما زمونږ نن نه لاګ دومره امید دی دا لاګ بس تاسو خوښ شوی کو چیر خوښ شوی لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکای او در اروام لاګ پوري خپل رول اجازه ورکای د خپل ځان خیال ساتای خپل چا پرچل خیال ساتای د لوی الله پامان.